صبر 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 کو داس کار دی بھائی کنا چې مونږ سره نن ډرای فروټ دی بابا را بار کړی دی هو مونږ چې ولا سره بابا وینا پدې ما کې ډبل فلپ راولے نو پدې کې چې کوم سپیشل آئټم مونږ سره دی هغه وچ سیو دی خفي دا خفي دا خفي دا خفي دا خفي دا خفي دا ډبل فلپ راوستې دی او ټول خول دي ښه ټول عربی کجو دی دا او کنه په دوګره وګ دې کجو دی دا دا کاوا ډبل فلپ ایرانې دی ډبل فلپ ډبل فلپ ډبل فلپ بابا ډبل فلپ ټول وی دې کوم سٹار والا ما وی دا والا ما دا والا نه په چنکار خونه لیکن ګوټه دو غټو زړه خیر دا د مشو ما نو کا په دې کار نه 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 غټه ته ته خاطی له بلاک را نو څه خیر وی وی دا سي دیار زما غړو دا هم په پلان وروسته ایشان باندې دا پریکټس کړی ایشان واست چیلنج شروع کېدو نو مخکې بینځر اوه وی وی کباب دې نه کار کړم وی نه به شما نه نه خیر مالوړ موبایل داسې کار دی کنه چې مونږ د دې مخکې سم چیلنج کړی دي نو هغه ټول مونږ ریئل چیلنج کړی دي خلک وایي چې دا په کست دي شان بیلې دا مونږ ډېر مرګري ماته وي دا ته دوه ورځې ښه کې سپند نن پته لري چې قسمت ولې د خپلې ځکه چې زما ډرای فروټ دی کې زما ډېر څه خوښ نه تمام مکمل داسې کار دی چې نن سره په لومړي ځل باندې چیلنج وګاټو بابا منظور نه دی چیلنج به تاسو خوښ شوی شارټ چیلنج وو انشاءالله په یو بل ښکلی چیلنج کې به تاسو سره مونږ میلاویږو او داسې کار دی کنه نشانه راشا غرور راغی او یو چیلنج وکړه چې غرور پکې راغی مکمل نن دا دا نه شو دا په مونږ باندې تیریو دې څه مطلب وو خو په لوبي ځل تریخ درا کولی ها ها ټیک ټیک دی خوند وو بوی دا څه کار دی کنه ادرک تاسو خپل ټیسټ وکړه کنه چې دا پکړې نه راو تاسو خپل دا سړی بسا علي مرشخین ته هی تریخ وو یا لاستنګ یا لاستنګ یا لاستنګ یا لاستنګ یا لاستنګ یا ادرک بقایا چکو ادرک ہونو یار اب کا چکو دے جا رہا ہے کہ نہیں تاسو پاؤز کے تاسو کتے شیخا
داغه مې لګي اوس پر ټیسټ پته ورې په ما دې پړو ما دې تیرې کا ما دې تیرې کا تیرا ولو ايه لا تقلقوا لاست نو دغه ټول خطرناک څه نه پاتې نو ولې دا چې دا د غبین باندې دا پاتې دی مستاره خو خسپره خو خالي تر تاغ نه بیا مزه وکې څه دي دا 3 2 1 دا چیلنج به ختم کوته چې ډومبه ما کړو اخرې تا وکړو صحیح شو کړه ولې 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 اخرې ولې کیدای نه وکړو دما خو هغه سپریش کوم نه خو ته دغه ولټې بوله کې دي دا سکار ان شاء الله یو بل خپل چیلنج کې بساسه خدمت کې حاضرې کو دا چیلنج ساته خو خښي وکړم دا شیر نه بدل لبیو پته لګي لبیو کې ویډیو شیر کړه لاړو موسکو بیا بکپ لګو.